السلام علیکم ملګرو فائنلی افغانستان کرکټ بورډ خلاف د دریو ورځنو یعنی دریو وانډي میچونو د فارغ خپل سکواډ اعلان کو او نوین الحق او نور احمد د افغانستان پر سکواډ کې ولی نشته پدی باندې به هم خبره کو ډیرو مرګرو د افغانستان د سکواډ د لوبډله کتلې هم وی خو راځي یو پیرا په بیا نظر اچو چې د افغانستان پر سکواډ کې به کم کم لوبغاړي شامل وي نو پر سکواډ کې به شامل وي کیپټن حشمت الله شاهدی ابراهیم زدران وکټ کیپر بیټسمن رحمان الله ګرباز ریاض حسن اکرام علی خیل دا هم وکټ کیپر دے شاهد کمال رحمت شاه نجیب الله زدران ایکسپیرینس آل راؤنڈر محمد نبی راشد خان مجیب الرحمن نوید اظہار ضیاء الرحمن اکبر عظمت الله عمرزئی آل راؤنڈر عبد الرحمن فضل حق فاروقی سید شیرزادہ وفادار مومن او سلیم صافی نو دا بوی د بنگلہ دیش خلاف د دریو پنځوس اوریزو لوبو لپاره د افغانستان لوبډله د افغانستان پر سکواډ د دوو فاست بلرانو انټری شوې ده د وفادار مومن او سلیم صافی د وفادار مومن سره د سو کال ډیر زیاتې وشو د افغانستان ډیرو د کرکټ مینوالو دا زور لګولې چې وفادار مومن د افغانستان په ملي لوبډله کې بیرته واغستل شي خو اخر کار وفادار مومن هم د افغانستان لوبډله راغی او سلیم صافی هم د افغانستان په لوبډله کې دوباره واغستل شو وفادار مومن خو د افغانستان پر لوبډله کې واغستل شو خو اوس په دې درې وانو وانډي میچونو کې ول موقور کول غواړي چې د افغانستان پر پلینګ 11 په یولس لوبغاړو کې شامل شي او د درې وانو میچونه وکړي ډیر د افغانستان د کرکټ مینوال خوشاله لري چې بیرته وفادار مومن د افغانستان لوبډلې تراغه افغانستان کرکټ ټیم چې کوم ده په پاسټ بولینګ په تیز بولینګ کې لګ مشکل لرو نو وفادار مومن بیرته افغانستان لوبډلې راغه کوسول دغه شانت نور هم مقور کی او پرې میچونو کې ولوبې نو د افغانستان لوبډلې چې کوم ده په پاسټ بولینګ کې دغه مسله به هم حل شي او بل طرف ته که تاسو ګورئ نو پرې سکواډ کې نوین الحق او نور احمد چې کوم ده نشتا نوین الحق وځ د انګلند په ټي 20 بلاست لیگ کې لوبيږي نوین الحق په حق له صرف دغه لامل معلوم شویل چې نوین الحق په خپل ویل چې له سوخت پولیسو وانډه کې کرکټ نکومه یعنی 50 اوریزی لوبي نکومه نوین الحق د سریلانکا خلاف د افغانستان په وانډ سکواډ کې هم نه واغسته شوی او په دې وانډ سکواډ کې هم نه راغسته شوی ځکه چې نوین الحق په خپل ویلي چې په اوس وخت کې وانډ لوبو ته نه یم تیار او صرف ټي 20 کرکټ وکومه او د نور احمد په حواله سره لا تر اوسه پوری څه خبر نه دی راغلی چې نور احمد ولی د بنگلاديش خلاف د افغانستان په لوبډله کې نه دی اغسته شوی نوین الحق یو ډیر خبرلر دی زما په خیال نوین الحق ته په کار ده چې بیرته افغانستان په وانډ لوبډله کې ځان شامل کړي او په وانډ ټي 20 او درې وانو فارمټسو کې لوبي وکړي کپ او وانډي ورلد کپ هم را روان دي نوین الحق ته پکار دي چې بیرته افغانستان د وانډي لوبډلې لپاره ځان تیار کړي ځکه چې سکل به ایشا کپ هم په وانډي فارمټس کې وی یعنی 50 اوریزه لوبې وکړي نو نوین الحق ته پکار دي چې بیرته خپل فیصله او افاس واخلي د افغانستان وانډي لوبډلې کې ځان شامل کړي نو اخر کار ډیرو د افغانستان د کرکټ مینوالو د غارمان پوره شو او وفادار مومن بیرته افغانستان ملي لوبډلې ته راغی ان شاء الله امید لرو چې وفادار مومن لو فرید ری وان وانډي میچونو کې چانس ورکړي او وبې لوبوي کله افغانستان د کرکټ مینوالو په کرکټ بورډ باندې زور نه راوستي وس به هم وفادار مومن د ملي لوبډلې نه بهر وې خو ډیرو د کرکټ مینوال د وفادار مومن په حق کې आवाज اوچت کو نوغه دی وفادار مومن اخر کار د افغانستان لوبډلې ته بیرته راوګرځیدو نو دا به د بنگلاديش خلاف د دری وانډ میچونو د فار د افغانستان لوبډله سکواډ که تاسو د پاکستان او د افغانستان د کرکټ مینوالې نو زموږ د پیج او یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ ملاوي کو په بل ویډیو کې د الله پامان